ای پاغه پاکستان مې نو پښتنو چې پاکستان په یو حال کې نخ پلګنی او نمو پرېږي دی اوس دا انډیا په وړاندې د پاکستان پړه ټوله پنجابیان په پښتنو ورچوي اوس مې دا یو ټی وی ټاک شو قتل مرکه مې قتل یو اجازه احمد په خوانی کرکټر وایي چې دا پښتانه جایل دي سهار پورته شي د لمنځونو سره پلارانو سره لمنځونو ته لاړ شي بیا چې واپس کور ته راشي په خپلو اعصابو یې کنټرول نه وي وایي دا ټول د دوی د لاسه په موږ وشول او په ټی وی کې ناس قربانه چې څومره د ټی وی پروګرام خلکو یو پنجابي هم دا نه ورته وویل چې دا د څه خپل خوري چې په پښتنو دا پړه ورړوي او بلې خوا ته مونږ ته وایي چې په کشمیر کې ټت نه وشوای وایي پٹھان جانے او جنگ جانے پٹھان جانے رمضان جانے پلانی مونږ ته دا وکړ پلانی ما ته ها وکړ اے پښتنو د خدای د پاره نور خو ځانو نه وپیژنئ د خدای د پاره پښتنو ځانو نه وپیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي چې بد وي په تاسو یې در اړوي او چې ښه کارنامه وکړئ هغه در سره منی نه ولې ولې یوه کارنامه ما ته وښایي چې د پښتنو اتل یې ستایلی وي ستاسو د کارنامې مننه کړې وي بلکې الټا ټوله کچرا او ګند په تاسو در اړوي.